رازی ملګرو نن را د کور می خيسته چکر درکوم مونږ سره د ملګرو زله هنګونه زله کور می تخپل سفر پیل کړو دغه سفر د زړه پوری او زړه رخون کې وو د کور می خيسته نظرو ونو بوټو مونږ ته تود هر کله وکړو او په یاد چکر کې مونږ سره د کور می پولیسو او د کور می خلکو ډیر مرسته وکړه او کورمی والو را تډیر مینه راکړه بگن ششو علیزئی او داس نورو خیسته علاقو لیدونه پس مونږ تقریبا د ورځې یوې بجې ته ساده بازار ته ورسېدو په ساده بازار کې مو د کورمی مشهور خوراکونه وکړل لکه د مثال په توګه کورمی والی وریژې کورمی والی کرخې او دینه پس مو بیا د مرغان ته د تګ اراده وکړه کومچې په خپل قدرتي حسن ډیر زیات مشهور دی او د دنیا خلک چکر ته ورځي کتونکو دا وخت زه په ضلع کرم کې موجود یم او دا وخت مونږ مرغان نومې علاقې ته خپل سفر پیل کړی دی دا هغه ځای ښکلاګانې به سره شریکوم تر پایه مونږ سره اوسئ نو په مینځ کې دغه سفر کډیر زیات ستړي کوونکې وو نو بل خوا د خوند نه ډکو ځکه چې د روډ اخوا او دیخوا جګ جګ غرونه او ښایسته نظرې د انسان ژوند لا پسې ښکلی کوي مونږ د ورځې درې بجې ته مرغان ته ور ورسېدو مرغان لیدو سره سم مې د ژوند هر اړخ بدل شو د مرغان سړې چینې او خیسته هواگانو نمی خوند اخیستل شروع کرل ده غرونو پا منز که ده غیسری چینی لی دول پارا پسلگو پا تعداد کی خلق راغلی و زنو خو دی سری چینی پا آر آر تداسی ویل ده غرونو پا منز که ده غسارا چینا تیر زیاد یخانا ده وقتی را سر انور خان موجود ده انور خان چه بوایی دی چینی پارا یارا ماشالله دیر خیستا و دیر خوندوره لکا دی نو مو پہلا زل مطلب روغلو او دزی او بڑی رکھنڈ دی لکا توستا کتیشی کیمرا دسی دگا کا انا صدیق لارا ہو رہا ہے خدا نا خیستای لکا دے داو آغل انور خان صاحب چستا ستای دے لکی پانا معلومات در کول او زدا وقتی دی چینی کی موجود یم د غرونو لامن دی بالکل د غرونو ډیر نسګر شوی دی او بل سره مخامخ دی نو زرد سو ام جی دی خاص انتها کړی دی دلته ګرانو کټونکو دا وخت ز په مرغان چنی کې موجود یم دلته میو مشر ولیدو مشر را تخپل نوم وایا ما خپل نوم سلیم خان دی د غزګری نه تاسو ته دغه چینی دغزی خپلنی بوره غلیم چې دا دی وخت سماش د څنګه زیږي ودنسلم هو تا خدیر خان کی دیر یخ یو بلری دیر خپل لوان ورغ غرونه کړه غرونه لری دیر شنه شنه
په غل لري غرونه لري خپل خپل داشتي ولرني موته ډیر زبردست خان درو او او خلکو د بس پیغام ورکول غواړي چې هغه د علاقانه د کتلی یاره ار پر دې مو دا پیغام دی چې د دروشي د دې سیل وګی چې د څنګه علاقه د حکومت پر چې د پاملرنه وګی سرک پر پوګی ډیر کان دي کفری دي موټر سایکل موټر ډیر په تکلیف وګرځي کله د دوی د پاملرنه وګی نو ډیر خیسته دې دې خپل وطن د کوشي ډیر څه کوونکی به د دې ترتیب مرغان لیدو نفس می ساده بازار تا و پسی شروع کرا مونگ تقریباً دشپی اوی بجی تا ساده بازار تا رو رسیدو دکور می پشان ساده بازار هم دیر زیاد خکنه ره